د شال ټلویزیون قدرمن لیدونکو سلامونه او وخت مو پخیر. ستاسو پام راګرځوم د نن ورځې لنډو او مهمو خبرونو ته. د خبرونو سرټکی. اروپایي ټولنې د افغانستان لپاره خپل نوی استازی وټاکه. اقتصاد وزارت ویلي چې روان کال د داخلي بودیجې څخه 410 پروژې پلي شوې دي. د لوی پامیر اوسیدونکو ته ښارګوټی جوړیږي. ایران له جرمني، فرانسې او بریتانیا څخه خپل سفیران بیرته راغوښتي. او د فلسطین په ننګه د څرګندونو له امله امریکا د کولمبیا د ولسمشر ویزا لغوه اعلان کړه. او اوس هم بشپړ خبرونه. اروپایي ټولنې جیر بیرټران افغانستان لپاره خپل نوی استازی وټاکه. افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې استازولۍ اعلان وکړ چې جیل بیرټران یې د توماس نیکولسن پر ځای د نوي ځانګړي استازي په توګه ټاکلی دی. په خبرپاڼه کې ویل شوي چې د نوموړي ټاکنه په داسې وخت کې شوې ده چې افغانستان د سیاسي، ټولنیزو او بشري حقونو له جدي ننګونو سره مخ دی او د اروپایي ټولنې لپاره د افغانانو سره د اړیکو او ملاتړ پیاوړتیا ځانګړی اهمیت لري. د استازولۍ په وینا د بیرټران رول به د افغانانو او نړیوالې ټولنې ترمنځ د تعامل په پیاوړي کولو کې مهم رول ولري. نوموړی تر دې وړاندې هم د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې د استازولۍ غړی پاتې شوی او له افغانستان سره د کار عملي تجربه هم لري. اقتصاد وزارت ویلي چې روان کال له داخلي بودیجې 410 پروژې پلي شوې دي. اقتصاد وزارت ویلي چې له نړیوالو بندیزونو سره روان کال هم پر دې توانېدلی چې له پراختیایي بودیجې 410 اساسي پراختیایي پروژې پلي کړي. د یاد وزارت ویان عبدالرحمن حبیب وایي د دغو پروژو ډیری برخه بنسټیزو او پراختیایي پروژو ته ځانګړې شوي چې چارې عملاً دوام لري. تر دې وړاندې د طالبانو حکومت څو ځلې پر نړیوالې ټولنې غږ کړی چې د افغانستان کنګل شوې شتمني ازاده کړي څو د هیواد په اقتصادي برخه کې ترې په سم ډول کار واخیستل شي. د لوی پامیر اوسیدونکو ته ښارګوټی جوړیږي. د طالبانو حکومت ملي دفاع وزارت خبر ورکړی چې د لوی پامیر سړک تر رغېدو وروسته به د یادې سیمې قرغیز اوسیدونکو ته ښارګوټی هم جوړ کړي. د پامیر اوسیدونکي وایي د سړک او ښارګوټي په جوړېدو سره به ډېرې ستونزې حل شي. دا لومړی ځل دی چې حکومت د پامیر اوسیدونکو د راټولېدو او یو ځای ژوند کولو برخه کې اقدام کوي. لوی پامیر د هېواده لرې پرتو او تر ټولو لوړه سیمه ده چې اوسیدونکي تر ټولو سختو شرایطو کې ژوند کوي. تر دې وړاندې یو شمېر قرغیز کورنۍ قرغیزستان ته کډوالي شوي چې اوس هم هلته میشته دي او د وګړو شمېر یې نږدې 1500 تنو ته رسیږي. افغانستان بانک تیرو 4 کلونو کې 15 میلیارډ زړې افغانۍ سیزلي. د افغانستان بانک وایي په تیرو 4 کلونو کې نږدې 15 میلیارډ زړې افغانۍ له بازاره راټولې او سوځولې دي. د افغانستان بانک ویان حسیب الله نوري ویلي چې د زړو پیسو د راټولولو ترڅنګ د ډیجیټل بانکدارۍ د پراختیا هڅې روانې دي څو پر نغدو پیسو د خلکو اتکا کمه شي. بلخوا د کابل یو شمېر اوسیدونکي وایي چې زړې پیسې لا هم په پراخه کچه په بازار کې په راکړو ورکړو کې کارول کیږي او د دوی لپاره یې ګڼې ستونزې رامنځته کړي دي. بدخشان کې د کوکچې پر سیند د 80 میلیونه افغانیو په لګښت د یو پل جوړولو کار پیل شو. د ټولګټو چارو وزارت وایي چې د بدخشان ولایت د ارګو او شهر بزرګ ولسوالیو ترمنځ د کوکچې پر سیند د 80 میلیون افغانیو په لګښت د یو پل د جوړولو چارې پیل شوې. یاد وزارت زیاته کړې چې دغه پل د 8 مترو په اوږدوالي او 9.9 مترو په سور سره جوړیږي چې په مرسته به د ارګو، شهر بزرګ او د شهر بزرګ ولسوالۍ له لارې د دروازونو د 15 ګونو ولسوالیو او بدخشان تخار لویې لارې د مسافرو د تګ راتګ ستونزې هوارې شي. ایران له جرمني، فرانسې او بریتانیا څخه خپل سفیران بیرته راغوښتي. د ایران مهر دولتي خبري اژانس ویلي چې د ملګرو ملتونو د بندیزونو د بیا پیل له امله تهران له جرمني، فرانسې او بریتانیا څخه خپل سفیران بیرته راغوښتي. دا په داسې حال کې ده چې د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې پر ایران د نړیوالو بندیزونو د مخنیوي لپاره د روسیې او چین هڅې بریالۍ نشوي او ایران بیا د نړیوالو بندیزونو له ګواښ سره مخامخ دی. په امنیت شورا کې پرې تړاو ترتیب شوي پریکړه لیک کې له 15 غړو هیوادونو یوازې 4 هغو له ایرانه ملاتړ وکړ. بلخوا د ایران ولسمشر مسعود پزشکیان ویلي چې هیواد به د ملګرو ملتونو د امنیت شورا له پریکړې وروسته
د بندیزونو د بیا لګېدو پر وړاندې مقاومت وکړي. د فلسطین په ننګه د څرګندونو له امله امریکا د کولمبیا د ولسمشر ویزه لغوه اعلان کړه. د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویلي چې د کولمبیا ولسمشر کوستاو پیتر نیویارک کې د فلسطین په ملاتړ راجوړه شوې غونډه کې ګډون او پارونکې وینا کړې ده. د کولمبیا ولسمشر پرون جمعه د نیویارک په ټایم سکویر کې مظاهرې ته د وینا پر مهال د یوې داسې نړیوالې وسلوالې ډلې د جوړېدو غوښتنه وکړه چې د فلسطینیانو ازادي ورته لومړیتوب ولري. هغه زیاته کړه چې دا قوه باید د امریکا له پوځ نه هم ستره وي. تر دې وروسته د امریکا بهرنیو چارو وزارت اعلان وکړ چې د ګوستاو پیترو ویزه به د هغه د بې پروا او پارونکو کړنو له امله لغوه کړي. ملګرو ملتونو کې د نتنیاهو له وینا څخه د نړۍ ګڼ شمېر مشران وتلي. د ملګرو ملتونو په عمومي اسامبله کې د اسرائیل د صدر اعظم وینا د زیاتو هیوادونو د استازو له احتجاج سره مخ شوه. د اسرائیل صدر اعظم بنیامین نتنیاهو د سپټمبر په 26مه نیټه د ملګرو ملتونو د عمومي اسامبلې په عمومي مباحثه کې وینا وکړه. نتنیاهو په خپله وینا کې هڅه وکړه چې پر غزې او د منځني ختیځ په یو شمېر هیوادونو د اسرائیلي پوځي عملیاتو ته مشروعیت ورکړي او ادعا یې وکړه چې د فلسطین هیواد له جوړېدو سره مخالفت نه یوازې خپل او د په مشرۍ د اسرائیلي واکمن ګوند سیاست دی بلکې د اسرائیلو دولتي تګلاره هم ده. خو د نوموړي د وینا د پیل پر مهال د ملګرو ملتونو د زیاتو غړو هیوادونو استازي د احتجاج د ښودلو لپاره د غونډې له تالار څخه ووتل. بلخوا د نتنیاهو له وینا سره هم مهاله په نیویارک کې د یاد سازمان ودانۍ مخې ته د غزې په ملاتړ لاریون شوی چې سلګونه کسانو پکې ونډه اخیستې وه. د شال ټلویزیون قدرمن لیدونکو دا او د دې مهال لنډ او مهم خبرونه. تر بیا ښه وخت.